غواړئ د فیسبوک نه پیسې وګټئ او هغه هم په افغانستان او پاکستان کې، نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. په دې ویډیو کې سره موږ په دې خبرې کړې چې څنګه د فیسبوک د مونټایزیشن سیټ اپ په افغانستان او پاکستان کې ترلاسه کړو، کوم VPN ورته وکاروو، څنګه لوکیشن تغیر کړو او په کوم کانټینټ باندې کار وکړو. ویډیو به تر پایه ګورئ. که کومه پوښتنه یا پوښتنه مو لرله د کمنټ په سیکشن کې وکړئ. کومه ویډیو خوښه شوه مخکې له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. سلامونه، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې ویډیو کې موږ په دې خبرې کوو چې څنګه په افغانستان او پاکستان کې د فیسبوک د مونټایزیشن سیټ اپ ترلاسه کړو. په مخکنیو ویډیوګانو کې زه په دې غږېدلی وم چې په افغانستان او پاکستان کې د فیسبوک د مونټایزیشن سیټ اپ اخیستل ناممکنه دي، خو په دې ویډیو کې کیسه بدله ده او هغه دا چې موږ یو څه وخت مخکې د فیسبوک د یو پیج سیټ اپ په افغانستان کې ترلاسه کړ. یعنی هیڅ خارجي اډمن پکې نه و، VPN هم استفاده کړه او لوکیشن هم تغیر کړه او موږ ته یې سیټ اپ راکړ. نو په دې خاطر زه راغلم چې دغه معلومات له تاسو سره هم شریک کړم، شاید تاسو ته هم فایده وکړي. نو تر ټولو لومړی کار خو موږ باید دا وکړو چې د سرف شارک VPN نه استفاده وکړو. دا چې څنګه کار کوي په ویډیو کې درته مکمل سیټینګ او سیټ اپ ښیم. دویم کار باید دا وکړو چې د فیسبوک لوکیشن باید هم تغیر کړو. دریم دا چې په کوم کانټینټ باندې کار وکړو ترڅو موږ ته د فیسبوک لخوا نه د مونټایزیشن سیټ اپ زر تر زره راکړل شي. دا چې څنګه د سرف شارک VPN استفاده کیږي او څنګه لوکیشن تغیریږي زه د سکرین د لارې درته ښیم. په اول سر کې د سرف شارک VPN لپاره ته باید انډراید فون استفاده کړې، ځکه په آیفون کې هغه کوم ستا لوکیشن چې دی هغه په اسانۍ نه بدلیږي. نو انډراید به تاسو ته دا فایده وکړي چې ستاسې د لوکیشن به د تل لپاره بدلي. صحیح ده؟ اوس به راشو چې څنګه خپل د سرف شارک VPN سیټینګ برابر کړو. د سرف شارک VPN لپاره اول باید راشو لوکیشن ته، چې زه تاسو ته وښیم چې څنګه تغیریږي. ګوره ښه، زه به تاسو ته خپل لوکیشن وښیم چې زه په کوم ځای کې یم. ګورئ زه په سنګاپور کې یم. صحیح ده؟ ګورئ اوس ځو د VPN طرف ته چې څنګه یې لوکیشن تغیر کړو. را به شو په سرف شارک VPN به کلیک کړو. دلته چې کلیک وکړو په دې درې لاینونو به کلیک وکړو. دلته چې تاسو وګورئ په دې څنګ کې سټیټیک IP اډرس. سټیټیک یعنی په ساده اصطلاح باندې نه بدلیدونکی، چې دغه لوکیشن د ځان لپاره برابر کې دا به نه بدلیږي، همدغه یو کې به پاتې. را به شو سټیټیک IP ته. په دې کې چې تاسو هر لوکیشن په کار زه مثلا اچوم پکې یونایټډ سټیټ، په دې به کلیک وکړم. صحیح ده؟ اوس ماته وایي چې ته الریډي کنیکټ کړي. دا چې د دې نه بیرته خلاص کو سیټینګ ته به راشو. په سیټینګ کې به په VPN باندې کلیک واخلو. دغه څه چې خلاص دا ټول به خلاص کړي. اټو کنیکټ مطلب خپل باید کنیکټ شي ستاسو VPN. کلین ویب مطلب تاسو ته اعلانات ناراضي، او کل سویچ مطلب کله چې تاسو VPN قطع کیږي انټرنیټ به هم قطع کیږي، یعنی انټرنیټ به کار نه کوي غیر د VPN نه. د مطلب دا دی، دا په دې خاطر چې کله کله تاسو لوکیشن لاندې باندې شي نو فیسبوک یا ټیک ټاک یا هر کمپنی چې هغه پتا باندې دغه شک نشي کولای. صحیح ده؟ دا به درې وانه آن کې. دغه نه چې بیا تر ټولو ډیر مهم دی اډوانس سیټینګ ته به راشي. په اډوانس سیټینګ به کلیک واخلئ او دغه دویم نمبر کې چې دی اوور رایډ GPS لوکیشن، چې ستا د مکمل هر څه چې بدلی امدا لوکیشن یې بدلی، ځکه ستا فون کې چې کوم لوکیشن دی مطلب هر څه چې د سیستمي ټولو سره میچ کوي. مطلب ته چې په VPN کې هر لوکیشن چې ستا ګوګل میپ هم باید بدل شي، ستا د مکمل سیستم همدغه اوور رایډ GPS بدلی. په دې به کلیک واخلئ. په دې چې کلیک وکړئ تاسو دلته به راشي لیټس ګو، مطلب سټیپونه دي دا باید فالو کړئ. مخې ته به لاړ شئ. چې تاسو وګورئ اول سر کې درله درکوي انیبل ډیولپر آپشن. دا چې څنګه انیبل کیږي مطلب خلاص یې کوي. دلته درته لیکلي دي چې open setting and look for about phone، مطلب سیټینګ ته لاړ شئ، about phone باندې کلیک واخلئ او بیا پیدا کوي چې بلډ نمبر او وزلې ټیپ کوي. صحیح ده؟ په دې سیټینګ به موږ کلیک وکړو. اوس به راشو about phone ته. دغه په about phone چې کلیک وکړئ دغه بلډ نمبر دی. په دې بلډ نمبر به یو کلیک واخلئ، دوه به واخلئ، درې به واخلئ، څلور به واخلئ، پنځه به واخلئ، شپږ به واخلئ، اووه به واخلئ. صحیح ده؟ زما اوس انیبل دی نو هغه دی ماته ښیي. ستاسې دا چې آف یې درته به ووایي چې خلاص شو. دغه چې موږ اوس به بیرته ولاړ شو خپل VPN ته به لاړ شو. صحیح ده؟ دا به مخې ته بوځئ. په دویم قدم کې به موږ ته راکړي انیبل موک لوکیشن. دلته لیکلي دي وایي go to developer section that you previously unlocked and select Surfshark as a mock location. مطلب هغه بیس کوم لوکیشن چې ستا باید Surfshark VPN. صحیح ده؟ اوپن سیټینګ به ووهئ او دلته به اوس پیدا کوي موک.
لکه چې لاندې راشي دلته به درته ښکاره شي سلیکټ موک لوکیشن اپ په ده به کلیک واخلئ او لاندې به سرف شارک انتخاب کړئ د ده نه به هم بیرته وځئ او لاړ به شئ سیټینګ ته دا به مخې ته بوځئ صحیح ده دا به داسې مخې ته لاړ شئ دریم کې وایي ستاسې سیټ اپ کمپلیټ شو دغه میسج راغلی سرف شاپ از کریټینګ ا فیک لوکیشن مطلب یو د دروغو بل لوکیشن یې درته جوړ کړ اوس به له دې ځای نه وځئ لاړ به شو ګوګل میپ ته صحیح ده ګوګل میپ ته به لاړ شو چې ګوره لوکیشن مکمل لاړو دا چې چیرته لاړم موږ کوم ځای تغیر کړی و امریکا هم پکې اچولی وه یونایټډ سټیټ صحیح ده دا به دغه شانته وروسته کوي نو داسې به وګورئ چې امریکا په کوم ځای کې ده دا وګورئ دغه نیویارک ته کیسه را رسولې ده صحیح شو په دې طریقه باندې لوکیشن بدلیږي بیا به په دویم قدم داسې کار وکړئ را به شئ فیسبوک ته فیسبوک کې به په دې خپل پروفایل کلیک وکړئ او ګوره دغه لوکیشن ما بدل کړی دی په دغه ځای نه هم بدلېدلی شي چې دلته کلیک وکړي صحیح ده دغه ایډیټ کا او دلته ته د خپل لوکیشن بدلولی شي زه مثال خبره ما مخکې پکې نیویارک د داسې په خاطر مې بدل کړی و زه غواړم سنګاپور پکې واچوم صحیح شو دا به دغه شانته تغییر کوي او سیو به کوي دا ګوره ماته وایي چې شیر کوي زه نه غواړم چې شیر یې کړم اونلیمي ته به یې کړم او دغه شو شیر هغه د زما لوکیشن دلته تغیر شو تاسې چې هر لوکیشن انتخاب کړه دلته به هم امقه لوکیشن ور واچوئ تر څو فیسبوک په تاسې خبر نه وي چې ته یې چیرته صحیح شو همدغه موږ سره د لوکیشن د بدلېدو طریقه که سر مو پرې نه خلاصوي بیا لاړ شئ یو ځلې بیا وګورئ دغه ډېر مهم سیټینګ دی او دغه سیټ اپ یې د ځان لپاره برابر کړي اوس به راشو په ده به وغږېږو چې څه رقم کانټینټ د خپل پیجونو لپاره انتخاب مهم اندازه که فیسبوک په عکسونو هم پیسې ورکوي په ټیکس هم ورکوي په ویډیو هر څه چې په هر څه دله پیسې درکوي مهمه خبره چې دا ته باید هره ورځ یو دوه درې چې څومره کولی شي چې څومره ډېر پوسټونه کولی شي ته باید پوسټونه وکړي تر دوه درې میاشتو نهایي ته باید مسلسل همدا کار وکړي تر څو فیسبوک په دې وپوهېږي چې دغه سړی خواري کوي زحمت باسي مطلب ما ته نور خلک راولي یا خلک انګیج ساتي او داسې کانټینټ چې تا ته پرې لایک راشي تا ته پرې کمنټ راشي تا ته پرې شیر راشي که دا شیان پرې نه راځي ستاسې کانټینټ فایده نه کوي انټرنیټ او مصنوعي ځیرکتیا د هر رقم کانټینټ نه جوړه تاسې کولی شئ تش خبرونه نه دي چټ جی پی ټي ته ووایو چې تا له هره ورځ خبرونه درکوي تازه احوال خبرونه یو پیج ځان له جوړ کړه هماغه خبرونه ورکوه خو ته باید کنسسټنسي یعنې هره ورځ خپل پوسټونه جاري وساتي دویم ته دا هم کولی شي چې په ای آی باندې انځورونه جوړی مثال خبره دغه لګژري لایف سټایل چې دی مطلب هغه د مالدارو خلکو ژوند ده هغه انځورونه ته درکوي او هغه سره د واړه لیکل هم درکوي ته کولی شي هغه پوسټ کې او داسې یو څه ورسره ولیکئ چې خلک مجبور شي تا ته پرې کمنټ وکړي د ده نه غیر ته کولی شي په یوټیوب کې ویډیوګانې دي هغه راواخله لږ کیپشن ورکړه لږ تغییر پکې راوله په همدې فیسبوک کې واچوئ یا نورې د ساتیرۍ ویډیوګانې جوړېږي هغه د حیواناتو ویډیوګانې به تاسې کتلي دي یا هغه کوم سټرس چې درله کمی کې فکر دي د ماشینریانو ویډیوګانې یا کوم داسې کارخانې چې داسې کارونه کوي چې هغه ویډیو ته انګیج ساتي همدغه کانټینټ ته کولی شي په فیسبوک کې مو کارئ په ټیک ټاک کې مو کارئ په انسټاګرام کې مو کارئ په هر ځای کې ترې استفاده شي کولی حتی یوټیوب پرې هم مونټایز کولی شي نن سبا وخت نو فلهذا کار وکړئ زحمت وباسئ او که چېرته تاسې په انګلیسي لږ هم پوهېږئ کوشش وکړئ امریکن او یورپین دغه خلک ټارګټ کوي فیسبوک به درته په خرورو پیسې درکوي ته باور په خدای وکړه چې تر 5,000 6,000 ته 10,000 روپو پورې خلکو ته ورکوي خو په شرط د دې چې ته بهترین او ښه کانټینټ جوړ کړې په ای آی جوړېږي که خپله دې نه زده یو بل پیج راخله د هغه نه کاپي کوه نورو سایټونو کې مطلب ځان ته هماغه شان د شی جوړوه خو هغه به نه پوسټ کوې او ځان لپاره یې پوسټ کوه نو دغه و زموږ د نن ورځې د فیسبوک د مونټایزیشن ویډیو که غواړئ چې تاسې منظم او مسلسل کار وکړئ چې څنګه یو ایس یا د اروپا آډینس مونږ ټارګټ کړو او د فیسبوک نه پرې پیسې وګټو نو که چېرته تاسې غواړئ چې دغه شانته کار وکړئ په کمنټ کې غوښتنه وکړئ
زه به درته دویمه ویډیو په دې جوړه کوم چې څنګه ښه کانټینټ ځان ته په ای آی باندې مفته جوړولی شو تر څو موږ ته فیسبوک مونټایزیشن سیټ اپ کړی. نو دغه اوس موږ د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي. کومه غوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازه غواړم. د الله په امان.